سعد ابن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی، قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی لی دی، من قال حین یسمع المؤذن، سوک شید اذان آواز واری دا اذان نرستو دا کلمات وی چی اشہد اللہ الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ وان محمدا عبده ورسوله رضیت باللہ ربا وبمحمد رسولا وبالاسلام دینا نغفر له ذنبه، الله بدد طول گناونه ماب کی. آسان دعا دی و آسان کلمات دی چې د اذان نه وروسته موږ او تاسو الله بز موږ د ژوندۍ هغه ټول گناونه هغه په الله پاک ماب کی.